کوم مارکیټ کې د غيو خبر چلیږي چې یاره بایناس بندېدو ولې ده بایناس بند کیږي او خپل پیسې تر او باسي ډېر مرګروم رابطه وکړي بل کمنټ زیات کیږي علي بای وقار زکه چې کوم د خپل کمیونټي کې پوسټ کړه د چره بایناس تختی بایناس کې چې چا پیسې دی بډوبېږي نو دیو جنا یو کس هم زما سره رابطه وکړه چې علي بای ما خو د خپل یعنی د یری نه ما په تاسو په وینا باندې بایناس کې انویسټمنټ کړو مطلب پیسې مې انویسټ کړې وې او بټکوین مې غستلې د غرنده درې کوین مې نور غستلې وو نو اوس چې کوم دی نو لکه خلک هم دا خبره کوي او ما پکې هم خپل انویسټمنټ کړو نو ماتې خپلې پیسې واپس راوویستلې تاسو په دې باندې څه وایې یو خبر به دا کوم دویمه خبره به دا کوم چې کلم اوس مثلا زه تاسو ته یم چېرې تاسو بایناس کې انویسټمنټ وکوئ او مطلب تاسو کریپټو کرنسي شروع کړئ دی مطلب دا نه چې دا پیسې تاسو علی خان راکوئ تاسو لاول خو موږ په دې شکر استل په کار دی چې زه پښتنو کې څوک لا دومره شته هغه په پازیټیویټي کار کوي که نه زه خو دا هر څه ځان لم کولی شم تاسو ته ضرورت څه دی چېر زر تیم خو تاسو به په دغه نورو سیزونو اخته کړمه لکه پای نټورک او سویټ کوین او فلا فلا به دا اپلیکیشن دي بس شارټ کټ پلان به ته خیمه شارټ کټ پیسې او دا چې کوم وایډ غټ فیلډ دی لکه مطلب فارکس ټریډنګ شو یا دغه رنګ سټاک مارکیټ ټریډنګ شو یا دغه رنګ چې کوم دی لکه کریپټو کرنسی شو دا به زه ځان لکوم او بس تاسو ته به دغه شارټ کټ یې ته خیمه تاسو به مطلب په تیار کې به ساتم ګوري کریپټو کرنسی دی وایډ یو غټ فیلډ دی تاسو ته ما بار بار ویل چې چا په خبرو کې مرازی اوس هغه تیر ورځ کې هغه یو صاحب چې کوم دی ویلو چې یار دی کې صرف لاس ته مطلب دا یو داسې مارکیټ ته چې بس ویل دی مطلب دا غټ مطلب میان چې کوم دی والا میان خوري نو دا خبر سن سه د پولیټیکو چې مطلب اي کې لاس کیږي لاس د چا کیږي چې سره په پراپر په ټیکنیکل انالیسس په فاندامنٹل انالیسس نه پويږي ابا لاس کوي ابا خامخه یعنی دا کانسپټ ځان لري او دا کانسپټ چې عرب کریپټو کرنسی بیا بایناس چې کوم د تختی پیسې د خلکو نه وي او دغه رنګ چې کوم د سکام فراډ کېدل شي ګوري هر ایکسچینج چې کوم کې نه ګوري یو ایکسچینج ایکسچینج څه دوي چې کوم کې مونږه مطلب کوین یا ټوکن اخلو خرڅو د سټینډا کار وی چې هغه مولا دا موقع فراهم کوي چې تاسو کوم یوزر یې زمونږه نو تاسو به زمون مطلب تاسو به دغه ایکسچینج کې ټوکن به مونږ تاسو لپاره کوی کې تاسو اغستل خرڅول کولای شي اوس دغه ایکسچینج چې کوم دی د دې زمواري په چاید کیږي کفرس کا بایناس کې تواله تاسو انویسټمنټ کړی وو تختی تاسو زموار به سو کی یعنی یو لوجیک خبره خدا هم ده کنه چې اوس کفر اس کا بایناس کې ما پیسې انویسټ کړی د ولی خان په لګیا د بایناس او بایناس اوس بایناس زما پیسې والے زم زموار بسو کی ګورې مونږه دا خبره نه کو چې یاره بایناس 100% بالکل چګم ده یعنی یو ریل پلیټ فارم ده یا مطلب نشي تخته ده او سکیم نشي کوله خصه لوجیک خوبه می کنه دی او هغه اور بایناس اتل سکرول خلک بایناس اپلیکیشن استعمالی صحیح ده پدې کې بچی مینیمم نه کنه د غلس دول سکرول خلک خوبه مطلب ٹریڈنگ خوبه کی کای کنه صحیح ده دغه خلق چکم دی ا د دې چکم تاسو ته ویلو د دې برانډ امبیسډر رونالډو ری تازه تازه ویډیوګان تاسو وګوري د رونالډو چکم مطلب کرسټیانو رونالډو یار ټاپ په دنیا کې ایک نمبر انفلوئنسر فوټبالر چې دغه ټونه زیات فالوور په انستګرام هغه د بایناس لپاره ویډیوز کوي د بایناس ایکسچینج لپاره پروموټ کوي سپورټ کوي برانډ امبیسډر دی صحیح ده دغه رنګ تیر ورځې کې د سی زی د دې چې کوم مالک دی د بایناس هغه یو ایشو چې د شی اوس دیو چې کوم دی لکه وقار زکه هغه ارټیکل لاله هغه خبرې په خپل کمیونټی کې بل د وقار زکه مسله ده زه دغه خبره نه کوم چې هغه د کریپټو کرنسی په دنیا کې د پاکستان هغه ډیر غټ خدمت کړی دی وسم لګیا دی کوي خو اصل مسله ده چې هغه په بیټ گیټ ایکسچینج کار کوي لکه ګور صرف بایناس نه بایناس ګور بایناس په ایک نمبر دی په دنیا کې پاپولر په ټاپ په ایک نمبر بایناس دی داغه نه بعد اوکے ایکس دی دغه رنګ چې کنه بیټ گیټ دی بای بیټ دی کوین بیس دی کراکن دی کوین دا ټول چې کنه دا ټاپ ایکسچینجز دی ټاپ 10 ایکسچینج تاسو په ګوګل کې وګورئ تاسو ته برابر وایي نو دی په بیټ گیټ باندې کار کوي نو دا د خوښ ته چیر په بیټ گیټ باندې زیات یوزر شي پاکستانی شي بل د خپل یو کوین ټوکن هم دی 10 پورته وي هغه داسې نشان چې دی کوي کنه د خپل ځان له یو ټوکن دی په هغه ټوکن کې دی لګیای کار کوي نو دا خواهش ته چیرې زیات خلک د بایناس ته بیټ گیټ تراشي نو دا فیر کریټ کوي په عوامو کې په خلکو کې لکه څنګه چې تاسو وګورئ کنه ډیرو کسانو هوس ریسنتلی دا یو کال نه خبر را روان دی چې بایناس بندیږي او بایناس فډ دی فډ هم ته ویل کیږي کنه خلکو کې خوف پیدا کوي یو قسم له پروپاګاندا دا یو قسم له بس هاسي هواي خبري دي لکه ستاسو سورس ده کله ګوره داسې ها یو ایکسچینج راغلو اف ټی ایکس نامه و اغي خلک چې کم دي اغي نه پیسې والي خو اغي چې کله پلو نو خلکو ته یوزر ته ویلو چې زمدا مسله راتلی شي نو چې کم نو خبر اغي نه پیسې دلته اوس کا بایناس فرض کې ختمي کې په کروڑو یوزر دي او ها دي سينه ما پس زایونی کې لکه په یورپ داسې کنټریز کې بایناس چې کم ده بین نه ده الته کار نه کوي یعنی پس ملکونه کې دا نه ریګولیټ کیږي دا الته کار نه کوي نو هغه خلک په وی پی این استعمالي یعنی دا غرنګ مثلا تاسو وګورئ په میډل ایست کې بس کنټریز دي الته کار نه کوي څوک ماته اکثر وای کنه علی بدل ته بایناس کار کوي نو تاسو څه وکي تاسو ته زم دا بایناس یوزر تاسو ته صرف بایناس کې ټوټل انویسټمنټ مکوي که تاسو 100 ډالر دي دا
داسې مینیمم خبره کوم کنه کو بیخي غریب یو $100 نو ټوټل په بایناس کې مې انویسټ کوا شل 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 صحیح ده 15 ځان لپاره اوکے ایکس کی اکاؤنٹ جوړ کا بای بیٹ کی جوړ کا بیٹ گیٹ کی جوړ کا کریکن کی جوړ کا پاو ټول پینځه ټاپ چکم ایکسچینجز دی آی کی نور نه صرف درې سلور زما سره درې سلور دی زما سره حساب دی تاسو په تر زما سره په والټ کې مشته والټ پیج نه ٹرسٹ ورډ ٹرسٹ والټ ډیر اسا میٹا ماسک دی د غرن چکم دی سمر دا والټ دی په دې کې زه خزا سره کریپټو ساتم د غرن چکم دی بایننس کې هم پورتفولیو تاسو سره کې پیسې پرتی فند بایننس کې را سره هم دی زما سره کیو کوین دی اوکے ایکس دے نو زیات نو صرف بایناس نه لکه اول خدا خبر فرد دیده دروغ دی افواه داسی چې بایناس باندې سکیم کیږي ادا کیږي دروغ ایسی فرد دی مارکیټ کې اسی خوف هغه فیزا قایمه چې مطلب خلک د بایناس ته وتښتي او بس یا بیټ گیټ تراشي یا دې تراشي کنه ها اوس کې دې شي مې بی ان کیس فیوچر کې بایناس سکیم مو کې نو فیوچر خو زما پیسې به مې کنه تاسو په کېر زما هم ده کنه زه به تاسو ته وایم چې څنګه چلې خو زه تاسو ته وایم چې تاسو په کم ایکسچینج کې مطمئن یی ما تاسو ته مخکې خبر کړی و بایناس ډیلیټ کوي مکه وای بایناس خو کریپټو کرنسی کوي او د کریپټو کرنسی څه شی ده کریپټو کرنسی کې ګور والټس راځي موږ سره کریپټو کرنسی موږ سره ایکسچینجز دی بروکر وغیرہ دا ټول سیزونه دی پکې صرف تاسو خپل چې کوم پیسې را بایناس کې مې انویسټ کوي ته په بایناس مطمئن نه لاول خدا فرد دا دروغ دی بده هغه ایس ویلیو دا غنښت چې یاره بایناس تخت سکیم کوي او ته دغه په وینا باندې بایناس تخت لري پیسې ویډرا کوي او یې چې بس ختم لکه ته ساله الله دماغ در کړی څه سورس څه ذرای څنګه ولي بنديږي په کروڑو خلک بایناس چې کوم پوره منیجمنت ټیم دی هغه پیسې پکې انویسټ دي بټکوین وسره دي خلک یوزر دي لري هغه ته فائدہ ده یوازې بایناس موله فائدن هغه ته خپل فائدہ ده بایناس ته نو څنګه بنديږي سکیم کولای شي موږ سره او کلم چې یو ایکسچینج یا یو پلیټ فارم په ټویټر دا غوی ویریفاید اکاؤنٹ په دنیا کې دا غي چرچې د ټاپ 1 نمبر ایکسچینجز رینکینګ دی په 9.9 دا غي رینکینګ دی نو څنګه هغه او هغه که فرض کزیم سکیم هم کینه بتا الټ کوي د سو جنو بزی سر ټیکنیکل فالت مسله به راځي به تاته وایي یا چې سکیم او سوم کوي کنه تاته خو به وایي کنه داسې څه ایکسچینجز وو یو دوه یو اف ټی ایکس مشهور هغې خلکو سره داسې کړی وو بدای نه بد خلکو چې یار اوس ایکسچینجز ها زه هم دا نه وایم چې یار زه بالکل 100% د بایناس په فیور کې یم او بس تاسو په بایناس کې پیسې انویسټ کوئ چې د علی خان فائدې مه کوئ بایناس بل ایکسچینج ستاسو په یقیني او په کم ځای کې کار کوي هغې کې اکاؤنټ کلاو کوي هلته پکې پیسې انویسټ کوي په بل کې انویسټ کوي په درې څلور ایکسچینجز کې تاسو خپل چې کم دی انویسټمنټ تقسیم کوي